او واهم دغا مي ارمانو هم دغا مي ارمانو چې پورا کړل الله روزا مي ولید د محمد رسول الله روزا مي ولید د محمد رسول الله هم دغا مي ارمانو هم دغا مي ارمانو چې پورا کړل الله روزا مي دا محمد رسول الله روزا می ولید دا محمد رسول الله روزا می ولید لا د نبیانو د سردار ورت له د عاشقانو ډلی ډلی پختارا روزا می ولید لا د نبیانو د سردار ورت له د عاشقانو ډلی ډلی پختارا ورت له د عاشقانو ډلی ډلی پختارا دا فضل پما وکړو دا فضل پما وکړو لو پاک رب غنی مولا روزا می ولید د محمد رسول الله روزا می ولید د محمد رسول الله دغا می ارمانو هم دغا می ارمانو چې پورا کړل الله روزا می ولید د محمد رسول الله روزا می ولید د محمد رسول الله مسجد نبوی می ولید په مدینه کې بیا کې ناست ماز دا صحاب چبوتر کې و مسجد نبوی می ولید په مدینه کې بیا کې ناست ماز دا صحاب چبوتر کې بیا کې ناست ماز دا صحاب چبوتر کې مشغول و ما په ذکر مشغول و ما په ذکر لا اله الا الله روزا می ولید د محمد رسول الله روزا می ولید د محمد رسول الله هم دغا می ارمانو هم دغا می ارمانو چې پورا کړل الله روزا می ولید د محمد رسول الله روزا می ولید د محمد رسول الله بیا لاړم نږدې دا صحاب مخبری تا دا مخامخ ودی خوا د بقی د دروازې تا بیا لاړم نږدې دا صحاب مخبری تا دا مخامخ ودی خوا د بقی د دروازې تا دا مخامخ ودی خوا د بقی د دروازې تا خډیر پکې سارا خډیر پکې سار شمل تا و میکړا دوبا روزا می ولید د محمد رسول الله روزا می ولید د محمد رسول الله هم دغا می ارمانو هم دغا می ارمانو چې پورا کړل الله روزا می ولید د محمد رسول الله روزا می ولید د محمد رسول الله هم کې ناست منبر سرا بریاز الجنت کې سخوندو عجیباد د غازی په عبادت کې ممکن است منبر سرا پریاز الجنت کې سخوندو عجیباد د غازی په عبادت کې سخوندو عجیباد د غازی په عبادت محراب تبا قتل میں محراب تبا قتل میں وم بدغا مشغولا روزا می ولید د محمد رسول الله روزا می ولید د محمد رسول الله هم دغا می ارمانو هم دغا می ارمانو چې پورا کړل الله روزا می ولید
دا محمد رسول الله روزا می اولی دا محمد رسول الله لدو دا مدینی می زل قرار کتو بگارا ویل می چغختلو می دا زید کردگارا لدو دا مدینی می زل قرار کتو بگارا ویل می چغختلو می دا زید کردگارا ویل می چغختلو می دا زید کردگارا بس دا زم سودا و بس دا زم سودا و نالرم بل سودا روزا می اولی دا محمد رسول اللہ بروزا می اولی دا محمد رسول اللہ ہم دگا می ارمانو ہم دگا می ارمانو چی پورا کڑلو اللہ روزا می اولی دا محمد رسول اللہ بروزا می اولی دا محمد رسول اللہ بروزا می اولی دا محمد رسول اللہ